پاکستانیو کې په ننګرهار ولایت کې د ځمکو د ملکیت او نورو لانجو له امله د قومونو ترمنځ دره پیدا شوو شخړو د هواری په موخه د اسدالله وفا په مشرۍ یو لوړ پوړی پلاوی جلال آباد ته راغلی دی. د ننګرهار د والي ویند احمد ضیا عبدالزی وویل چې په دغه پلاوي کې سلاکار وزیران د ولسي جرګې د علماو شورا غړي او قومي مشران ګډون لري. د والي ویند وویل پلاوی به د اچین او سپینغر ولسوالیو د علیشیرخیل او سیپای قومونو د بټیکوټ ولسوالۍ د سیپای او کوچیانو قومونو ترمنځ د پرتو شخړو د دایمي هواری هلې ځلې وکړي. خبر لمه خید ننګرهار ولایت د امنی قومندانای امنیتی موظفینو د یو مقدار هیروینو او یو غل د نیولو خبر ورکړل. د امنی قومندانای څخه پر رسیدلی خبر پانه کې لیکل شوی چې د نشه یي توکو پر ضد د مبارزې مدیریت موظفینو 2 کیلوګرامه هیروین د شینوار ولسوالۍ د مارکو په ساحه کې چې د بوسو په دوو بوریو کې په ډیر مهارت ځای پر ځای شوی د مخکنی اطلاع په اساس ونیول او په توری څوک نه دینول شوی خو پلټنه روانه ده. د یو بل خبر لمه خید د دوهمې امنیتی حوزې موظفینو یو تن د 1500 پاکستانی کلدارو لا په تور نیولې چې قضیه د جنایي جرمونو سره د مبارزې په مدیریت کې د غور لاندې ده. د یو بل خبر لمخې په ننګرهار ولایت کې د پښتو ادب د 15 ستوري ارواښاد پوهاند صدیق الله رښتین د 14 تلین په مناسبت یو ورځنی سیمینار ترسره شو. یاد سیمینار چې د اطلاعاتو او کلتور ریاست په نوښت او د ننګرهار ولایت مقام په مرسته په کرزي تالار کې جوړ شوی و د بیلابیلو دولتي ادارو استازو د کابل پوهنتون او ننګرهار پوهنتون یو شمېر استادانو محصلینو قومي مشرانو سپینګیرو او د بیلابیلو ولایتونو فرهنګیانو پکې برخه اخیستې وه. د ننګرهار ولایت مرستیال محمد حنیف گردیوال ټولو راغلو میلمنو ته خرغلاست وایو او د ارواښاد پوهاند صدیق الله رښتین پر ژوند کړنو او ادبي خوځښت یې رڼا واچوله او زیاته کړه چې ننګرهار د علم او فرهنګ زانګو ده چې په بیلابیلو وختونو کې رښتین ته ورته نومیالۍ څیرې روزلي او ټولنې ته یې د خدمت په موخه وړاندې کړي دي. د ننګرهار ولایت د اطلاعاتو او کلتور رئیس اورنګ سمیم وویل چې د دغه سیمینار موخه ځوان نسل ته د پخوانیو پوهانو او قهرمانانو کړنې او فعالیتونه روښانه کول دي. د پوهنې وزارت تدریسي مرستیال صدیق پتمن د مشر حمید کرزی پیغام ولسته او زیاته کړه چې ارواښاد پوهاند صدیق الله رښتین د ادب په ډګر کې یو نوښتګر شخصیت و.